یو غزل خو د هغې نه مخکې په 26 سپتمبر 2018 کې د شفق رنګونو د کتاب مخکتنې په موقع سره ما یو نظم لیکلی و د شفق رنګونه وی لیدلی په ماښام کې ما رنګونه د شفق لیدلی په ماښام کې ما رنګونه د شفق رنګونو کې رنگین دي ماښامونه د شفق او شفق چې د ادب په اسمان خور شي ورته ګوره شفق چې د ادب په اسمان خور شي ورته ګوره لمبشي غیر چاپیرا مشالونه د شفق او وې د نثر د خوګلت ثانیه نشته په ادب کې د نثر د خوګلت ثانیه نشته په ادب کې خواږه څومره خواږه دي غزلونه د شفق او د ادب پر ریګستان کې بخولي خولي روانو د ادب پر ریګستان کې بخولي خولي روانو هر چا ته معلوم دي مزلونه د شفق او نقاد د جراحي کړي په هنر د هر یو شعر نقاد د جراحي کړي په هنر د هر یو شعر ښکار دي د میدان کې کمالونه د شفق او قربان خپل وختونه د ادب او بخور کړل قربان خپل وختونه د ادب او بخور کړل وختونه دی وختونه بس وختونه د شفق او خزان به ورته هسه پسرله ښکاری خزان به ورته هسه پسرله ښکاری یوزل چې چالي دلی بهارونه د شفق او وی کریم خو پر خمند د ازغو د پاس راغې کریم خو پر خمند د ازغو د پاس راغې د ځان سره راوړل سره ګلونه د شفق او دا مختصر شانت یو غزل ده بالکل تازه ترین بالکل نوې وی کله چې رایات شي تیر وختونه کله چې تیر وختونه رازرغون مشي پزړه کې پر هرونه او تیندکونه خرم غرزيګه حیران شم تیندکونه خرم غرزيګه حیران شم راته وړاندې کیږي ستا عکسونه او ما چې ته په وړاندې ورځي ولیدلې په غرزنګ شو زما زړه کې ارمانونه او هغه پاڼې نرمي شونډې هغه پاڼې نرمي شونډې بل وربل کې د ټومبلي وګلونه او د هر خوان خوشالۍ راورېدلې نس سوچ او نس غم او نه فکرونه او ناګهانه زلزلې د هجران راغلي رانسکور کړل د عشق عمارتونه او د ظالم زمانه د لاس پټ به مون بسترګو کې ویل د زړه حالونه او د هجران زلزلو ټول ویجاړ کړو بیا به جوړ نکم د مینې محلونه او ته په بل باندې لاړې مخ دې پټ کړو او په کریم باندې دې بل کړل سرونه کله چې رایات شي تیر وختونه رازرغون مشي په زړه کې پر هرونه